هو کې مسلمانانو ورونو او خويندو راځي په دې اړه یو تعلیمي ویډیو کلیپ وګورو چې شیطان څنګه یو ځوان د سهار له لمانځه څخه منع کوي سره لدی چې د اذان غږ هم اوري او ساعت هم کوکړه دی. هو کې مسلمانانو ورونو او خويندو دغه ځوان چې تاسو یې ګوري همداسې به د اذان غږ اوري. ګرانو مسلمانانو ورونو او خويندو تاسو ګورئ چې دغه ځوان که څه هم چې ساعت زنګ ووهه او له خوب څخه یې راپاڅو خو بیا هم پر ده باندې شیطان دومره مسلط شوی دی چې نشي کولی اعوذ بالله من الشیطان الرجیم ووایي او د لمانځه لپاره راپورته او مسجد ته لاړ شي او د شیطان له وسوسو څخه ځان خلاص کړي. ګوري دوستانو دغه ځوان که څه هم راپورته شو خو شیطان دغه بې غیرته ځوان بیرته ویده کړ تر دې پورې چې دغه د لمر راپورته کیږي. هو دغه د لمر هم راپورته شو او د دغه بې لمانځه ځوان په بستره باندې د لمر وړانګې هم راخورې شوې او د سهار لمونځ یې بې له عذره څخه قضا کړ. په داسې حال کې چې نبي کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي ويكفي أن النبي صلى الله عليه وسلم يقول من ترك صلاة العصر فكأنما وتر أهله وماله. هر هغه چا چې د مازدیګر لمونځ قضا کړ داسې وګڼه چې د دې ټول مال برباد شو. هو کله چې د یو لمانځه په ترک کولو ټول اعمال له منځه ځي نو د هغه چا حال به څه وي چې ټول لمونځونه قضا کوي.